السلام علیکم ګران ملګرو، ښه راغلاست. خدای تعالی دې وکړي چې ټول به راته روغ او جوړ یاست او د صحت کالی به مو په تن کړی وي. بخت الله بهار یم او یو ځل بیا حاضر شوی یم تر څو تاسو ته د خطاطۍ په برخه کې یو نوی لوست در وړاندې کړم. موږ په تیرو لوستونو کې د لام توری پای ته رسولی وو. د لام توری مو له الف څخه تر ی پورې له ټولو تورو ګډ کړی دی. نن راځو د میم په توري باندې پیل کوو. څنګه کولای شو چې د میم توری د الف له توري سره ب جوم دال ر سین سوات توې له تورو سره ګډ کړو؟ په خپل لوست باندې پیل کوو. هیله من یم چې زما د یوټیوب چینل سبسکرایب او د نورو ویډیوګانو لپاره زما د یوټیوب چینل کې سرچ وکړئ تر څو ټولې ویډیوګانې وګورئ او ګټه ورڅخه واخلئ. د میم لالې توري سره په دې ډول ګډو. کولای شو چې میم الف دا ډول هم ولیکو. میم له ب توري سره دا ډول ګډو. ګورئ ب توری له لیکې څخه ښکته مه بیا ت ب س ټ او داسې ټول په همدې ډول لیکلی کیږي. میم جوم بیا داسې لیکو. یا میم چ میم جوم میم خ ه داسې نور. میم دال دا ډول لیکو. کولای شو چې دا ډول یې هم ولیکو. میم ری څنګه لیکو؟ یا میم مړی په دې ډول یې لیکو. او میم سین بیا په داسې لیکو. میم سواد به په دې ډول لیکو. او میم توی به دا ډول لیکو. کام دا لوست یو ځل بیا ولیکم. څومره چې تاسې دا لوست په دقت سره وګورئ تاسو به وکولای شئ چې په هماغه کچه ګټه ورڅخه واخلئ او زده یې کړئ. میم دال کولای شو چې میم دال دا ډول هم ولیکو. میم ړې او میم سین میم سوات میم توی په دې ډول لیکئ. په ښایي په دوو یا درو ورځو کې د نس خط هم پیل کړو، د نس یا د پښتو خط. هیله مند یم چې زموږ د یوټیوب د چینل د سبسکرایب لپاره ټول نور ملګري چې د خطاطۍ شایقین دي راوبولئ او تر څو د دغه زرین چانس څخه عظیمي ګټه پورته کړي. تر بیا ښې چارې، د الله په امان.